امر الله صالح سپیدار مانی خپل دفتر ټاکلې او نن یې د عبدالله مرستیال نه دی ورپریشی. د ارګیو موسیقي سرچینې تان ته ویلي د ولسمشر غني لومړی مرستیال امر الله صالح غواړي د اجرایه ریاست په ماڼۍ کې خپل دفتر جوړ کړي او له همدې کبله نن د عبدالله د ټیم نږدې ملګری اسدالله صدتی چې هغه خپل دویم مرستیال نومولی سپیدار ماڼۍ ته نه دی پرېښی. امر الله صالح ولسمشر غني ته ویلي پوهیږي چې سپیدار ماڼۍ څرنګه عبدالله او ملګرو څخه ځان ته خالي کړي. د ارګ موسیقي سرچینې په حواله همداراز عبدالله که څه هم د جنرال دوستم دفتر په صدارت ماڼۍ کې بابر پر رحمن ته ورکړی خو بل خوا سرور دانش تیره شپه محمد محقق ته ورغلی و او ورته ویلي چې د عبدالله ډلې دي ورته فرضا سره د صدارت ماڼۍ دفتر تسلیم کړي. دا په داسې حال کې چې عبدالله تیره ورځ له اجرایه ریاست څخه ارګ ته تللې لارې تړلې وې، مګر حکومت ویلي چې دا ریاست نور ختم دی او ولسمشر غني په نوي حکومت کې تشکیل له ختمېدو سره سم کور ته رخصتېږي. همداراز حکومت غواړي چې د اجرایه ریاست بودیجه هم بیرته مالیه وزارت ته وګرځوي او اسناد یې دولتي آرشیفونو ته انتقال کړي. د ویډیو له کتلو مو ډېر زیاته مینه او مننه. که مو دغه ویډیو خوښه سوي یاتمن یې درسره لایک او شیر کړئ. د لا ښایسته او په زړه پورې مطالبو لپاره زموږ چینل حتما درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو شیر چاري.